پخیر پختونخوا عید سپیشل پروگرام ته څنګه ډاکټر اولنۍ ورځ او دغه ډاکټر غټي خوشالیانی مو ډیر ډیر مبارک شه لیدونکو نن ما سره په سټوډیو کې آبزده مې هم پښتون په ډراینګ روم کې ډیر خسته خسته ګلونه ما سره یو زی دی او زه ټایم بالکل ویسټ کول نه غواړم ځکه ما خو هر سحر تاسو ګوري نن دا سحر د چې ما سره داسې ملګری ناشتي چې تاسو په داغي نن موجودګي په سټوډیو کې ډیر زیاته انجوای کوي نو اول خو بزده خپل ته شفټ وکړې کیدم او بیا بزده انټروډیوس کوم او مای ګاډ نن ما ډیر د سب تو دزر پزور باندې فیشن کړي کپڑے میں چول دی خودی کی ناس تپاس تم دزر زور غواڑی اینی وے زما سرا جلد کی پروگرام کی کم موجود دی دو خستہ مل منی ما سرا موجود دی ڈالفن ایان او نہا خان ستڑی مشی السلام علیکم سنگ وعلیکم السلام اختر مبارک شاہ دی دی مبارک قربان یعنی ارس تا سو مبارک جامی دی خکل چول دی ستڑی دی خستہ دی ڈالفن وی بس دی وقت دور دی او کی تیرا لا او کنا وقت کنا د نظر شوی کنا د نظر ڈالفن سنگ زنگ افس ترا غټول ہوتی سخس سکین دی دیسه خسته سکین دی لاورا ډولفن چې دا نظر شو ډولفن د اختر پر ستوري کپڑے ایکچولی ما بلیک کلر ډیز زیات فیورټ دی پلا براته نه پری خوې او زیات شو ما او ټول جرات لا امیره ته ویلې چې دا ولې د بلیک کپڑے چې مې پری دا شو شوبت ولا خبره ما کوي ها ها اور نیہا ستا هم اختر ډیر ډیر مبارک شه ثانک یو ستا سدم ډیر ډیر مبارک شي زم اختر ډیر زیات انجوای کوم او ما لائٹ کړ اوس بډې ری انجوای کې اوس په دې نه ری انجوای کړې دین اپا سوپر ایکسایټډ اوس ما سړي خسته ځوانان دلته کې ناشې ټالنټډ ماشاءالله فیصل مروت او هغه سر ناس ته عبید خان او ور سره سنان خان هم ناس دي درې ونه ستړي مشي ډیر مهرباني خان فیصل او خوش اختر مبارک شه تاسو مبارک شه ډیر ډیر عبید خان ساختر مبارک تاسو مبارک شه ډیر ډیر او ویری ټالنټډ ماشاءالله سنان ستړی مشي اختر دی مبارک شه تاسو مبارک شه څنګه تاسو خې سيادت خره الکا تا خو صحیح کار کړی دی لکه د خپل خور دي ځان سم سنبال کړی دی تا د چا په غم کې توري کپڑے چولی تور ا د چا په غم کې خو نه بس څنګه چې ډولفین ویل چې بلیک کلر مې خوخته نو زمام بلیک کلر خوخته دا ته په دې خبر یقین کې ځینې ما ته د سلګي چې دي ها زه سعید نه چې سنان وې کنه او زه تاسو ته چې مونږ سره چې کوم دبلی باندې کوم پلیر ناس ته ډیر خاصه تبلغي دا خو تاسو پروګرام کې پته لګي اغه کمر بابر آپ کو بھی خوش آمدید سٹڈی مشئی او عید مبارک ها نو ادا سی کو کنا کا تاسو خوخی ملګرو نو زمون کسی خو شروع کیږي نن خو بسم غوبل کو په دې سټوډیو کې خپل زغواړه مکنه سنان فیصل ډیر خسته رباب غږی یو خسته غونې نغمه به تینه شروع کو او بس ورزوبا زبر زیدا کنه سنان پلیز Thank you.
الله نور محبوب کی مخرابیږي هغه افغانان وای وای دستای درد نکنه سران جان بسیار څنګه څنګه مزیدار کنه دی بس کمال کوي کنه کمال وکو اوس به یو کمال زده سره کوم تاسو دواړه فلال د کمال نفری فیصل نیها اینڈ ڈالفن څنګه تاسو برابر یو سپوری زبردست اوسه پوری برابر یی بالکل بالکل اوس اختر رزم ازم انسان لا پکاري چې رښتیا رښتیا وای غنه نو زه نه غواړم چې زما ملګری دروغ وای نو ما یو گیم راوړی دی او دا غینوم دی او جی کوس کا یو گیم دی او گیم داسې دی کنه چې زه به تاسو نه ست کوشن وکوم چې دا غی جواب ورکې نو اومګیریږي او کنه ورکې نو اومګیریږي نو وای کشيري خوګيري خو نو داسې چې زه تاسو نه سوال کوم او تاسو غواړئ چې دا غي جواب ورکې خو ولنګړ او کدا غي جواب نه ورکې نو تاسو چې سم اچول د اختر پورس هغه به ماته گیفت کړي او ښا او جی تاسو دا لو نه واري تاسو د خپل د پین نه والی تاسو د بوتانو پورې او ډولفن کستا شوز او د نه حوالی نو خدمه سره دا کلر کې شوز نشته دی او تاسو په ګړې په ډایمنډ رینګ باندې می نظر دی ما د پته وجه څوک برازي نو مخ پر ځان لغم کړي دی اوکے نو گیم چانه شروع کو چانه شروعات کو ڈالفن نے سٹارٹ کیا ڈالفن نو مانا ول سٹارٹ دوی وی ڈالفن نام دوی نے سٹارٹ کیا دا در کا خط دی دوڑنا بو وٹ تا سوای چانه سٹارٹ کو دری وانو کی زرم چ فیصل نے سٹارٹ کی دا ڈائمنڈ رنگ بلا سراش جو ڈائمنڈ رنگ اول راشی گنا گڑم دی رکھی میں تھی گڑے او بیا بدا سی چ گڑے بیا خبر 50-50 کیږي زه صحیح ډایمنډ رینګ چمال راغو به د غړې وستانه ځکه خدای نه کنه دا ډیر چالاک دی اسی نه ټول سوالونو جواب ورکی ها فیصل نه اول ته پوسه کنه دوه هغه کسانو نوم واخل چې ستانه ډیر سوزي سوزي مانه او جلس دی وی وی جلس جل کوکړي یو جری دی یو بل یو بل سو کو یاد کم درتا گڑے ڈائمنڈ رنگ نہ کڑائی نہ ولے در کم آو یو بل ایویٹی آو آو نو موال نو موال یری کیتے آو عثمان صاحب ډیر مان جلس کیږي آ اخو سره ویختونه به جلس کیږي ویختونه نه جلس کیږي خیر خو خدا دو کسان دي بس دا ته مته نه دي جوابونه ورکي خا د چا ډریس ډریسینګ سنس چې کم دی کنه هغه بالکل بکواس دی تاسو سره آپشن دی جری کسندل د سندل ډریسینګ سنس نشته ګن نشته دی کنه زړ سره ګلابي چولی خا سید خان د پورتو کوم داسې سندرغاړې چې ستا لکه د زهر داسې بدی شو دا دا تا د کسو ته پوسوخه ما د کسته اسمه دی کړی بیا دا ټول خلګي په ما خو ټول زه اډیو سامان نو ته زموږ تمانه پیژنې اډیو اس پلی کوم اډیو پلی کوم وایا څوک دی خنو بیا اوسې کوس کا او او کیدا کیدا ګړې دلته په مې افرین ویری بیم ډایمنډ رینګ کوزنو کو ډیډ چالاک ده خزر مخ کیزو اوکے خطا سوال ی خپل مایک ټیک ټاک کی دی سوق ډیر بدیشی او ما ته پته تا ما سر اودیو بیا پراته ده ټیک ټاک یس یا بس ای جواب راکی یا بس ډایمنډ رینګ کی دل ټیک ټاک کی هما ډیر کسان بدیشی یو باندې دی یو کس هغه سا فرند ګروپ کی مرضی فرند ګروپ کی مې سوکم بد ناراضی دس سوق نشتا دی فرینڈ گروپ کے ڈائمنڈ رنگ نہ کنا نشتا نہ دی سوق ڈائمنڈ رنگ دا غورا وی شوز با شابا کنا یا بس یا بنو مال یا بس گوزیشا بالا وان گوان کان یہ ڈائمنڈ رنگ الا لا لا او بیر رگا را کرا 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 کدی خوا افرین سورہ نو بما دی لا جوڑا کڑے وا یس اوکے نیکسٹ خا پ انسٹاگرام باندې سوق سٹاک کے دہاغه نوم یا بزغ بوتان د سره پاتې دینو نجیبا فیض ورځ د ورځې فالوور زیاتېږي چې سلو به د موږ نه پوهیږو دا فینس کم زی ناراضي نو زبستانو ملم په زمانه مله خو زه يم نه دې ټولې جنہ کې سٹاک کوي او ما دې د پارا سٹاک کوي چې ما خپل سټوري کې سوک سوک منشن کړی دي خو دا ډیر ډیر مودي نه صرف دې پکې منشن نه دي ها اوس ډالفن الله خیر الله خیر ډالفن او داسې شیمل چې تاسو وسره ویډیوګانو کې راځي فرند کې راځي خو تاسو خوخ نه دی نومې والا
داسې شیمیل چې ما سره ته سره لکه راضی په ویډیو کې وسره راضی په ټیک ټاک کې راضی خو وخت بالکل نه دی دومي والا نه سنگ خو خيار خور زه پوهه ما کنا زه پوهه ما نو یا بری سره اخا نو بیا وسه کوزې بس دا کوت نه کوزه کوم پلیز راکوي مال راکوي علي علي علا ثانك يو ویری مچ ډولفن ثانك يو زه خسته ګین دي دا به زر وخت کوم اوکے خام داسې شیمل ټیک ټاکر چې دا غي کنټینټ بالکل خنه دی مطلب تاسو چیپ لګی تاسو لګی دا سب بکواس دی دا داسې کی لګی دی داسې ټیک ټاکر پی شیمل ها ټیک ټاکر چې دا غي کنټینټ بالکل خني نه می والا زه خو پرسنلی کوم زما ترانسجنډر سره بالکل نه لګی ایکچولی دا غي نو د څه خډیر زیات دی نا یو نوم بالي یاد حواله دی مېره خسره گزما بل بلک سوپ ته اخی سره ها اسه نه خفه شي بیا راتوی چې تا د مانو بل اخی نو بس شوز رو بس قرباني خو ورکی مینه قرباني غوډي ډالفن رغ کنه والي رغ ها دا کی مال خفه بشید نه نانو مخله مو درګه نه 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 مال اے دا وګره دا مړ سندل دی دا شوز باسا نو درغنه ورتمه وکړ کته ګپ مله کول حسینا حسینا اوکے خا خا داسی یو شیمیل نوم واخلا چې آغا سړی دی خو اسی د ځان نه چې شیمیل جوړ کړی دی ها آغا مطلب ته پوی زسه ما کنه لکه آو آی نو پویم آغا په یو ټایم کې دو لایف تیری دا د مزید لپاره آو آغا خواسي لایف تیری د سړی والا دسی نوم به علی خود دسی خو ما چرته کتلې نه دی وسه پوری نا فزا ریموف کو چته نوم نالی چې او د غیم کړی وی لګا او نادیا نادیا ها سیدا و زه کوم نادیا یادې خو بس نادیا یادې بس نادیا مې یاد کړه بس نادیا یاد کړه کنه دا ډیر چالاک ده فیصله دا ودی سره بس کو دا والے مو بس دا وای نادیا وای کما نادیا زمو غلطه کوسی کې خو کې مو تر ساده کلی نادیا مونږ نه پیژنو مونږ له سم نادیا وخایا اغه نادیا ته سیریسلی اخر زنه شي مېم جوړ کړی دا او چې دی وادیم کړی دی مشهور کسو خیر مشهور نشته کنه چې مشهور شي زما په شان بیا به واده نه شو کولې نه بیا به نه یم نه شو کولې هاي یو ها سیدا ها مېلس یو د یو مېل سلیبریټي سلیبریټي د یو سړی سلیبریټي نوم واخلې چې پتا باندې لائن ډیر زیات والے دی مشهور دی په خپل ام ډیر مېن سلیبریټي او سړی سلیبریټي پتا دی لین نه واړی دی دا غنوم خلک مخ ته خا چې ما د لائن نه والی او منتظم شاه منتظم شاه دا زکا سر ڈرامی ڈائریکٹر ہم ہو کنا مڑے گپ لگو بھائی خندا گار کو نہ وہ گپ لگی بے والے ہو بس نہ رشا میں ماں اھا تو اس میں فجو کنا ما سے گپ لگو لکھا ہوں رسم استانو ما خشتو داخل دا وہ ہم دمنگ ایڈٹ کو نہ تا پتہ نہ نہا آپ کی طرف آتے ہیں سب طرف ترازو شکریہ نہیں حاضر ہوں دیولی ویما اختر رز خیر دے خا ژوند کې داسې فیصله چې هغه باندې تاسو خپې مان اې او بالکل هغه فیصله وې کسرې مو فیصله فیصله د واده فیصله کنه او یس ما د ټولو ایتو ولي واده ان میرډ لایف ډیر خې ډیر خې لایک یس یو ار ټو ګډ زه خزه وې زه علي ما بوس فاده کړو تا خو د بچوم لري شوک د مزه سا هغه ویډیو غانې ګورم وخت ما او هغه کوم هغه بالوګې چې د نیولې هغه څنګه تک شین نه او غریب وګونه مشت په دې کې سم کم یو ا یو ویډیو کې متا سره کتلې په غي کې لوبه بدرم غو تکې شین بالوګې او تک شین نه ملک سپین خو بوسه په شان چې مور ته خوشاله وي کنه کپلار به شین شین بالو ما سره کم دې خوشین ما چې ته ما شوم بول خوشنه بابا ها سیدا ها نه هستا عمر سمره ده اصل والا یا نقل والا واخه دي ني ها يار لدا جنه اصل کې 12 سال نو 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 اصل کې زنګ زکه درو هم هم د تاسو ته رښتیا پته ده نه نه نو مونږه نو رښتیا مو رښتیا به کنه 25 نو وای شابه وای دا په تګیلا نه دا په چیټینګ دی پښتو انډستری کې داسې سندرغاړي چې د خپل اواز په وجه نه بلکې د خپل خایس په وجه باندې مشهور ده اواز خاص نه ګلپانا ګلپانا لایک دیس از وات آی تھینک
I don't like her voice. हाँ, yeah, I think उसकी हाँ हाँ दाखुई personality more attracts than her voice. ना आगे voice पानी उस डिर कार कर दे. Okay. और शुरू की बकिदेशी problem को उस आगे voice डिर ज्यादा कुछ भी दे. वो सी वाउरा कुछ भी दे कहना फैसल ना उस आगे डिर मेहनत कर दे. हाँ, हाँ. दासी ड्रा तो खुदी रकंजू से यो ring यो गड़े यो bracelet. Next question बेहतर स्तर the ring welcome. ماخه پویش ما کنه دل پوی کړه دغه سمې پوی کړه هغه وی چې څو هغه ونه کړه ای واز د جست ا منټ اوکې چریتلې سال اخه دا سي ډراما ډایریکټر چاغه د ډایریکشن پيوم نه پويږي او تاسو ور سره کار کړی دا غنوم ای واز ما غوښتم دا مال راکا اوکې دا مال راکا دټ واز ټا ها اوکې डन द गेम और द गेम जी दे तब दुआड़ो की चिकम दे फैसल आई वांट द मैच कम ऑन आई वांट द मैच अब इस खुशी में जाके तितलाश दोशा में कबाब पोखरा चलेगा गटशी आ चलेगा गटशी आ द गटशी जन रेख कारम खा उस द कार्ड सम कबा खा نو لیدون کو ددس گیمونه چې تاسو اختر رز تاسو کربم ملمانه راځي چې وګوره چې خړیر ټیک ټاک چا ځان تیار کړی دی نو بس دسی گیمونه وسره کوي او گیفتونه به تملاویږي خو هم د چوس یو سونګ ورو ده عبید نه واو یس هی از ټو گود هی از ټو گود یی کنا یس هی از ټو گود او موږ به وسره وایو مو سره ګین تیتانو کو او تانو وسره کو او موږ به فوک غانو وای چې تاسو ټول لمدر زی صحیح ده دار شپه خبر تا کمیستور مالا رولا کمیستور مالا رولا اوس درته زویم د تور کمیس امپورټنس چې ګوره په سندرو کې تور کمیس یا دی ګیره د غم نشانی نه ده اټس ا چوایس واو بیس ویری ګود از لمه هغه ست ډانسر بیس ګول خیال دې وای څنګه ټکی را باندې وکړو ما خیال کې تور کمیس دا وبا څنګه ملان دا چولې دي شپی خبر تک مستور مال راوڑا تازہ تازہ گلو نادر سلور مال راوڑا لار شپی خبر تک مستور مال راوڑا تازہ تازہ گلو نادر سلور مال راوڑا تازہ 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 گلو نادر سلور مال راوڑا ہے چرتا قدم کی گی او زار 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 لیلا چرتا قدم کی گی او چرتا قدم کی گی باجوڑ گلنا حل تا گدر کی تازہ کی گی زڑ گلنا کمستور او تور او تور مال راوڑا تازہ کونا زنا کمستور او تور مالارا
خبر تکم استور مال راوڑا تازه تازه گل ناتری سلور مال راوڑا تازه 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 گل ناتری سلور مال زمانگا پخیر پختون خواه پروگرام دوسی روان دی لار شیور کنشان دموال واپس راستان شه بریک ویلکم خراغلاس پخیر پختون خواه تا دی دوار و زانون لماسته که تدلی دی او دی تا بزده سی او دا ڈائمنڈ کوہی نور ہیرا کی دا مودا بتا سولٹوے سیدہ نو کم چی ہیرا دا آغا با ڈائریکشن سنان تالا در کئی سیدہ او ڈالفن چی کم دے او بیدا بتالا نو دیگی آواز فالو کوئی چی غیتا سسا وی سیدہ دوارا اللہ کین رش دلتا کینہ کینہ دلتا کینہ افرین کینہ دلتا تراش سنان دلتا کینہ آورم کینہ سیدہ اس چی دے تا سکر زیور پسی Sanan, back, back, right, on your right, on your right. Sanan, on your right, on your right. Go, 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 further, aage, aage, aage. No, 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 aage, aage, aage. No, Sanan. Aau, daddy, daddy, daddy. Aau, aau, aau. No, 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 cheating, cheating. Allah, di, vikki. No, no, varina, varina. Zamaab, hawaas ki damo. No, no, ube, cheating. Tumhari hawaas ki damo. Taasim nahi thi, jemiri hawaas mi thi. Zamaab, hawaas, humani mra paas sahi. Wow, $1 million دیگا نا آگے کے بچے کم نے لس ڈالر چھ دیا کمو ما اس بال کو میرا دل سمجھو پیدا کر Okay, let's go. Yes, the song is changing just now. Bibi Shiri ne zyad gule ra bandwa Chava surshal jodala suna Bibi Shiri ne Bibi Shiri शाल जोड़ला सुना बीबी शीरी ने Sure.
دزړونو جواری کړو یا بزړه بیلې او یا بزړه بیلم ګرانا بی بی شیرینې یا بدزړونو جواری کړو یا بزړه بیلې او یا بزړه بیلم ګرانا بی بی شیرینې for sure kha der zabardast der khwand ko taas gori kana zamang da folk sanan sumra khwand ki folk mil sandari chu samang aur usam aw pakhpala faisalam der folk zamang zara songs chikam di aga agari mix kari di aw zarsang ki saram taas der khaisa songs vil di bilkul meharbani aw yo bal song am razi inshallah Yes. Okay, aga eid gift hai. Eid gift hai sta. Zo sta ve kana chila gaza da us soch ko ma kana khpal mes ki mashwara ko kana har kar pa mashwari khwan ki zan to break walam au kada sanan taraf talad shu. Sanan. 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 Ye. Sanan. Sanan taraf talad. Break ba khino no no no. Sanan. Sanan na ba khasta un nagma uru. Pa farmay ba te katagani uru. Qatagani wow yes us bas dara pasum vale qatagani de wow Thank you.
وای سنار منګ خو بس ډیرو بخه منګ خو بس پړي پران استعمال ډالفن خو نو ډاوټ ډالفن ټول کی زبردست پرفارمنس خو دا وخت مون سره دمر داس د موالي چې منګ لګي وو اسکو لا خو شو پاتې دا بریک لا شاند نو ټیکنالوژي دومره زیات ملګرو تر کې کړو چوس په انډور سټوډیو کې بغیر ونی نصیب شوه دي دا وګوره واوا پاتې سیب کې زما مخ کې څه خاص فرق نشته راغم تک سور دی زم هغه قدرتي سور دی زم میک اپ باندې خو دې سره کړي ما خطا سو وای دي دا اپل چې دلته شوه دی وجه سره چرته شوه دی دا ونه کې نشته خو سیب راځوندي नो है पर किताब ना छू ले ये कहना चाह रहे हैं कि अभी दो हसीन लड़कियां आएंगी तो ओ हसीन लड़कियां आएंगी सम दकाबल मणा दो दकाबल मणी बराजी उधर तब मंगा गेम को ताऊ से लग मतलब पोज़ा कैमरामैन तब तो सेम जूस ताऊ से उखाई चिदा से इसाब और से किताब रवान दे मंगा यो गेम उस दी सर अप्लीकू डॉल्फिन आओ नेहा सरा सही लगा ना बिल्कुल आओ गुरुबा च आगा गेम खो ओबेदू कटोलो चिदा गेम बा डॉल्फिन बगटी का नेहा बगटी नो जिनको रापास ही राजे दिलराशी दी सेबला ओके आओ लासुना शात दासी कहीं दासी शात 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 I'll not touch. चीटिंग है खा दवाली खुद नज़र सुबह से मैंने दीख पली दरोग जाने खा ओके हाँ ये सही था जब अबे 1 2 3 सही था स्टार्ट आओ आओ 30 second 1 minute देता हूँ सर 1 minute सही था आओ 1 minute के चार मख की सोना डिर सेबु खड़ो आगे बा विनर भी राइट ओके आओ माम लग के हम किरा वाले आओ जो टाइम लगे हम खा जो ओके 1 minute लीर कम ना दे 1 minute नो ऐसे के लास्ट मिनट इधर कम ना 3 minute का 1 minute हाँ 1 2 3 yep शुरू ओके ओके yes yes नेहा ओहो नेहा ओ डॉल्फिन डॉल्फिन लोगों दे ओ यस सोक दे डॉल्फिन यप यप नेहा यस यस नहीं ओ यस वहीं उतरेगा कहना उतरेगा सेबा डॉल्फिन दा उतरेगा दा डॉल्फिन दा ओके ओके ओ गॉड द्वारा आहा आ यस यस अल्लाह आशा करा अबे अरे टाइम कम मुकाबला नेहा आ वेरी गुड नेहा यस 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 अल्लाह ना बस तो शो गेम खत्म और द्वारों बेलों दा राजी की नहीं राजी वेरी सैड वेरी सैड जबरदस्त आओ दासी बुना दान सर यू से ओके दी गेम खो दी गेम क्यों चाहोगे डल खुयों मुन्ना गटला ना आप इसे कुछ सीप को मिलाने रखूं ओह ये जाम गटका ना आगे ना मख की खुमा ना जरा तेरी नक्कू द्वारों वो गटला दायो यू सीप दावदान सर वड़ी सही था दरअसल यो सेब खुरे नो डॉक्टर नवा डॉक्टर बजाने ले ली सही था हेल्थ से हैव एन एप्पल डे आओ नो दरअसल ले चे आओ दी एप्पल वाला गेम से रजू द यो खेसा गुन दी सॉन्ग आवाज़ सॉन्ग बा ओबेद नजीबा फैसल डॉल्फिन नेहा आओ सनान वही ये दनन देर नाम तो संदर गाड़ी कम ऑन सनान ओके दावा वेले वा ओ द डेर नाम तू शायर शेरम दे द हमजा बाबा का नाम क्या बात फिक्शन वारी से कंपोज दे ब्रेक द चिलो जुना द दरोग द रिश्तिया कर तरह त सबा सबा कवा जब बेगा कर ओ नु ब्रेक द चिलो जुना नु प्रेग द चिलो जुना द दरोग दिरिख्तिया क्रम प्रेग द चिलो जुना द दरोग दिरिख्तिया क्रम प्रेग द चिलो जुना द दरोग दिरिख्तिया क्रम तराता सबा सबा कवाज बबीगा कम तराता सबा सबा कवाज बबीगा कम प्रेग द चिलो जुना द दरोग सुना
لای دست بین ما خالو نشمار مزگار نایما لای دست بین ما خالو نشمار مزگار نایما پریگ دا البتا پریگ دا البتا با دست بوگ میں پلوری بیا کم پریگ دا البتا با دست بوگ میں پلوری بیا کم Tirata saba saba kawaz babi ga kam Tirata saba saba kawaz babi ga kam Prik da chilau zuna da da roog diri tia kam Prik da chilau zuna da da roog diri tia kam Prik da chilau zuna غزل ازوان زد بابا کم تشوی دا پختو غزل ازوان زد بابا کم تراتا سبا سبا کواز ببی گا کم تراتا سبا سبا کواز ببی گا کم پریگ دا چی لوزنا دا دروغو دی ریختیا کم پریگ دا چی لوزنا دا دروغو دی ریختیا کم پریگ دا چی لوزنا دا دروغو دی ریختیا زبردست ډیر خسته او لیدونکو اوس چې مونږ سره دلته په دبل نواز ناشته چیز دا سم چې اغي اکثرا نه کتغنی چې کوم دی د افغانستان طرف ته یا افغانستان یو میوزیک دی اومداس ته سنان کوم دی چې غل کوم او بالکل ډانس هم دی دا سونګ هم دی او میوزیک دی دا دی باندې ډیره سندری جوړی شي ویډیو دا ټیپیکل یو میوزیک دی چې خلک پیژنې د کتغنی په نوم باندې نو دا دا بابر د پاره غول ز فکر کوم چې ډیر زیات ګران کار خو ډی امنه بہت اچھا بجایا کہاں سے سیکھا آپ نے کتغنی میں استاد طارق خان صاحب کا شاگرد ہوں اور انہی سے یہ سیکھا تھا اچھا لیکن مطلب سنان بھائی نے مجھے بتایا کہ یہ والا سانگ ہے اس کو دیکھیں ذرا سنیں ذرا اوکے تو میں نے اس کو سنا تو مجھے یہ بہت اچھا سٹائل لگا مزے کا ہے نا یہ ہاں حالانکہ پہلے سیکھا ہوا تھا لیکن اس کو میں نے انداز دیکھا اس کا کہ کتغنی سٹائل بہت اچھا قمر بابر تھینک یو سو مچ آپ آئے ہمارے پروگرام میں اور ہمارے پروگرام کو آپ کی وجہ سے چار چاند لگے ہیں تھینک یو ہاں لیدون کو گیمونه روان دي خو فیصل اوسه پوری یو گیم کړی وی او دا صحیح خبر نه ده دا څه ده کنه کنه بالکل دوی ځان پټ کړی ده کنه دا څه خلک نه اوس ډالفن او فیصل یو گیم کوي هغه بال تاسو ښکاری او چمچ پرتی دي چمچ په خلک نه صحیح بال به هغه دی پوری چا چې ډیر بالونه چې دي شفټ کړل بل هغه با دا گیم ګټلی وی یہ بات راځي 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 ځوان دا بابا مالک کنا اجو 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 چمچ باندې په لاس کې بالغ کنا یس راځه چمچ باندې په لاس کې بالغ دو آ واه راځه یس ڈالفن یو کین ڈو اٹ ها ڈالفن سیف خو دیونه خورو ڈالفن ڈالفن گرلز ٹیم کنا گرلز ٹیم یس ها تاسو بخپل ملګری اوکے ڈالفن نه نامخ کې شته سره یو ځین یو منٹ ریڈی ویٹ ویٹ یو منٹ نہ نہ ڈیلفن صبر کرو چرچا منڈے ہوئے ڈیلفن ڈیلفن ہاؤ ڈیئر یو آئی ایم سوری آئی ایم سوری مان وہ کھڑے رکھوڑے لے ڈیلفن اوکے ریڈی 1 2 3 یس گو ڈالفن یو کین ڈو اٹ ڈالفن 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 فیصل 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 یہ فیصل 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 ڈالفن کم آن ڈالفن او گاڈ یہ بڑا گو یس یس ڈالفن کم آن کم آن یس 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 رن رن رو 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 گو گو رن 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 او ڈالفن
डॉल्फिन डॉल्फिन कम ऑन कम ऑन फैसल फैसल कम ऑन और डॉल्फिन टू बॉल्स दागा का बॉल टपक ऊपर लांग नहीं उड़ जाएगी डॉल्फिन ओ ओ ओ वाव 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 कब शाम करना डॉल्फिन विनर रही वेरी गुड कना जबरदस्त डॉल्फिन दास चल रही फैसल दास गेम चीजे बेलो दो और डॉल्फिन गडलो होस के साथ सुखवा खाई गए ना د سنان نه یو نغمه ور مزیدار غوند کی صحیح ده او دا نغمه چې کومه دا مونږ زکه ور زکه چې ډالفن نو ګټله کیا بات رائټ کا بات ہے نو ڈیڈیکیٹڈ لکه مان یا ٹو یو پلیز یا دا ہے میرے پلو پلو میرے پاس ہے پلو میرے پاس ذرا زئی سنان محبوب ډیر خیسته ډیر خیسته ام سو هپی چې موږ سره جذب سماج اس باټو سره چې قبلو وی کې دا ټیم کې ځان کنټرول کړی دی وخت سما تعلق پړي پران است کنه زکه مې اگې ما موږ سو هپی چې زما دا ټول ملګری نن ما سره په سټوډیو کې ناس یو کې نن زمونږ د نن اختر رس چې کومه دا استاد اختر رس ده اب ډیر خوندور تیری کې دا وخت یو دمه ده دمالو کې واپس راستانه کیګو په خیر پښتونخوا شه یو ری بیا په خیر علی په خیر پښتونخوا ته زمونږ د اختر خصوصي خبرونه ده په دې کې ما سره ډیل ملګری ناسي عبید خان دی سنان محبوب دی فیصل دی او ډالفن دا او نیها هم دا او مر سره چکم دی نو بابر هم دی تبلی باندې
म्यूजिक ना और गेम्स ना खुमंगा खुन वागर से उस वाला मच ज़िदी नहीं लगता पूछ कम डॉल्फिन स्टाक तर संग थीरी की दारा तो आया माँ तो खुनन वाकी दस फील शुक है ना ची दाग अख्तर दे दाग अख्तर अख्तर हम दस ही पकार बिल्कुल सड़ी एंजॉय की खमा बिल्कुल दाद वतरी का लखम हम दस ही तेर को कना ये वाज़ इतना हाज़न हो कना जचरता हूँ पहले जो उस राल मगर ना वो देर आए दुरुस्त बिल्कुल बिल्कुल खा डॉल्फिन नरा तो ही ची द कुर्बान द वक्त अख्तर दे कुर्बानियाँ निकी गिनुस्ता द غوخ کوم یو ډیش خوخیږي لکه ټیکی کڑائی پلاو کی بریانی کی سو فرست اف ال خو زما بالکل غوخ خوخی نه دی بالکل تاسو وی نه می دی خوخی خو چې دینه چې کم ډیش جوړی کیږي کی کباب دال خوخی کنه کباب شو شامی کباب شو فیت کباب شو دا باقی دی نور سره می خاص شوق نشته ها او نه هتا زما خو ډیر زیات خوخی دی خو دم پخ می ډیر خوخ دی دم پخ او لاست فیو ایئرز نه زما اختر ډیر داسې خالی خالی تیرې دو خو نن فرندز اند فیملی سره ډیر زیات خوخی ډیر مزدار کنه خبردار ته وایم چې تاسو زما دم پخ خوخی غینو ته پخ پل خوخی کم ډیش تیارول شي یا کڑائی چې ډیر خ کڑائی جوړه شنواری تی کڑائی شنواری ډیر خ او رازم سنان ساس طرف ته سنان ثانک یو چې تاسو راغلی واقعي ډیر زیات خوند دی وکم سنان براته وای چې سنان څنګه او تاسو دا اختر د پخیر پښتونخوا سره دا اختر خو واقعي ډیر بدلو د نور اختر زکه چې کلی کې په فیملی سره د اختر کې بګیا سي میوزیک ګیدرینګ هم شو دوستانو نوې ملګرو سره ملاو نو ډیر خوند کوي او د سنان څخه وخت خوراک کې خاص کې د غوخ په اختر کې غوخ خو زما ډیر خوخی دا سي تیکا می خوخی دا تیکا کرنا باربیکیو والا او عبید خان تمام قابلی پلاو او تیکا دا می په غوخی په ډیشز کې خوخوی او اختر می نن واکی چې ډیر خسته تیر انجوایم کوم هم صاف د وژن نه ډیر زیات انجوای ډیر خوند دی وکم مونږ ډیر زیات خوند ته نواغه سودا راتوې سنان او به چې تاسو وګوره دا ځکه نه کده چا زم نینو اختر پرز باندې چې قرباني شوی نو خامخاله سنا سد غوخه تیاری تاسو دواړه څه کوشش هم کړی کله اختر پرز باندې د مونږ ډیر د فیملی سره په خپل لګیا یو ټک ټک کو ها او به زمام د حساب دی خلک سه او به او به کړه بلار شو کنه مونږ ما خام له خوراک نه او به نو له وسه تیاری بس تاسو له باربیکیو تیار کو پلاو بدل له جوړ کو هغه څه چې ته خپل پخې امي ته بنوې خپل بدل له زبیا کړای جوړ کم ها هغه هغه چل راته زده او مروت سه ته وایا دوی بس صرف خوري خوراک کې ټډ کول دي چار سي چار سي غوخه کو سبزي چار سي غوخه غوخه دیش کې د سس شي زیات خوخت دي مار سو خوخت دي رزق دې قبر په نو کو چې سم ملاو شي نو درته وای چې کم ډیش په خپل تیارول شي غوخه یو هم نشم تیارولې دی به ځان سره وبد کړه نه بوزي دی به نه بوزي ځان سره صحیح ده ډالفن خا ډیر زیات خوند یو کو واکن د ټول ملګرو چې څنګه وی چې رمنګ نن واقعي دا سي اختر تیر کې چې خوندم تینه واغه سو مونږ هم تینه ډیر زیات خوند واغه ساسو ټول نه زیات مننه سپیشلی ډالفن نه ها سنان محبوب اور عبید خان او فیصل مروت ډیر زیات مننه فیصل مروت یو بالکل څوک بابر صاحب نه نه بابر صاحب چرته ایریږي تاسو نه ایریږي تاسو ایریږي څه کمال کې او بابر صاحب ټول زیات مننه خو تاسو چې فیصل چې کوم نه کنه اغه پختر کې یو بالکل نوې سونګ را روان دی چې اغه زمونږ چې کوم سینیئر او ډیر زبردست سندرغړ د زرسانګ سره کنه لکه هغه باره کې مونږ ته وایو دا زرسانگی بی بی او زما فرست سانگ ډیر ماشاءالله هټ شو ود ان 2 منس او فورن امریکا لندن چې څومره پښتانه دي نو الټن ډیر زړه ډیمانډ راتل چې دویم سانگ خامخا مونږ ته پکار دي نو اغه د پاره مونږ دا اخکړې دي ریکارډ کړې دي اختر کې بری دا نن بر ریلیز شي زمونږ پروګرام نه بدا خلک ګوري خلک به ګوري او دا ټول ډیر مبارک شه ډیر مهرباني او تاسو به ډیر خوښ شئ ان شاء الله مونږ به ډیر زیات خوښم شي او دا به خوښ شي سبا مونږ ته خو اوسه پرفارم کې صحیح ده نو زرسانگ بی بی خو نشته نو څنګه وګو درې زرسانگ نو رښتا وړې و کار به چلو دونه ماډرن زرسانگ درې درې صحیح ده ډالفن څنګه دی خو خاله بالکل بالکل نه زرسانگ بی بی ته ټریبیوټ خوندې په زمنګ د پروګرام نه ظاهر خبر زرسانگ خو زمنګ د فوک میوزیک چې کم دی یو ستر نوم دی کنه نو موږ به کوشش وکړو دا غي زې سکنیولې نشي سوال نه پیدا کیږي خو موږ غواړو چې په خیر پښتونخوا کې د خيسته आवाज د زرسانگ د فیصل مروت سره موږ انجوای کو څنګه سنان تاسو سوای دی بالکل صحیح ده کنه
نو دا سونګ بمنګ اوس ز نیها او ډالفن فیصل سره تاسو چې کوم دې پرفارم کو خو یو ځل بیا د ټولو ډیر زیات مننه د ټولو د اختر مبارک شي او زمنګ ثانک یو سو مچ او زمنګ د لیدونکو دې ډیر اختر مبارک شي او اوس چې دې راځي چې دا خسته غوندګي سونګ مونږ وورو صحیح ده بالکل اوکے دې د قدر کم وی